Собору кабачи, успам пахшам, ха? Аля, кари рай, я! Лети, мучаля! Ой, аля, дай мне рай, бас, аля, гвиху, мя репшу! Да, себе ходи! Кабачи, кар хошу, дукан тарол расидам, усвардам, чисто ты рача пакам. یه رخو، ویم اول بیزلی نی، او چی بیزلی ناشی، نو بیا دا سر خوالی کار پریدی او نو دا جی، مالی یو تکشن پچاسی را که زن لپسیزو ناخلم غریش شرکوزیا، تلا پچاسی را ده، ما سر لسو پی پجیب کی نشتا نه دا جی، دروغ موایا، ولی پرون چی ده آغا او چی روٹه خرسی کلوی، آغا پیسی سشوی و بچی، و بچی ولی تا پتا ندا چی دا اوچی روٹے دی خوزو پسی لیکلی شوی وی آگا پیسی خودی ران آگی مور واغشتی ورشو دا آگی نواخلا ها دا جی مور لخو میتا مخلی نشو ورتلی نزو بس انگا ورشم او پیسی باتی واخلم خوزا بس پریدا لارم درنا دی مشرو تاکتا او گو رئے منگ سر پا جیب کی روپے درک نلگی او جی منگ نا پچاسی گواری یارا یو خمی دادا جیم شمشو پڑک تکانا دا غوڑو ٹیم گی زبا چی کار خوشو اس پا ورشم دا ٹیم گی بزار لخرس کم او سیزو نبا پی واخل یارا زخو دیر زیادو گی شوی ما او دا گڑی ممسار دا سرا ویستی ری دام نمڑی گی دا خو نفیس تی لکه دی خو چپس خوری او نو زبا چی بس کارو شو ورزم چی دا چپس تی را چپا کما یارا دی ٹیمگی پا پیسو چی یاشی که کنا بیر مزه کئی یارا که نفیسا دا تسکی یارا با دا چپس خورما او روانی ما مالا لگ مالم را که کنا یار نا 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 را کنی خواسی نا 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 خواشا مالا زوزه وادا بزی دا جی راول ما زازا ملا راوله کنه اگه داجی بری زما سوکی زمالا دیو سوزگار دی زو خوگی شوی اوما زان لمی غمو که دخورا که حالی کنه پیشیه دا خودی راناشلی توپه ایرا چی دا بده چل نپروتی بی ماشوما زد جادو توپه ایم دا جادو توپه آواو دا جادو توپه زبا چی کار خوشو اس ورزم چی داغی کس نخپل بدل واخلم سبرو که بچی دا نخوزی دا یو گرده چپکو دا جادو توپه دا یو گرده تغیبه که من دا جادو توپه من منم نکنه اوس ورزم چه دا دن دا خپل بدل واخلم هلکه دا واز دا سریا هلکه مکاو سوکی هلکه هلکه مرا مکاو وش هلکه دا سوکی ها هلکه دا غجول پیریان دی تخلا سبا روکا بچی چه چل در توحیم یارا زخو نورمو گشوید او سوردم چه بازار تلار شم او خلکو نا پتی پتی خوراکی وکم تیلی زخو بازار تتلم چه خوراکو کم او خوراک خورات دل کمیلو شو او نو Oh no! Hey! Oh no! Kill this shit! No more fucking Delta Gold Piriani!
زبچی اوس ګرځ خپل کېلو پسی یره جو کډیر مو شو اوس پرځم کوړتا چې ګوستو با بازار ته روزم خزی یخ جن میم تاله و تما والدہ او چابی خو تا سره د کنه او دا راته وایا چې ته زمانه ولی نه وړي کار روزګار می کم دی چې پیسې وګټم بس کا خوار چپ شه یله که تو صبر سله ولاړې ورشه دا ټیم دی قرض ک کنه مور دا ته څه پته ده هغه ټیم دی خو ما وخت خرج کړی دی سو سم نه بیبی بس اوس دا زم او تاله سودا راولم راځه د جادو ټوپې په یو دکان ورځو چې بیبی له تی سره پرا چپه کو ولی تنیا را باز هغه میغ میغیب شو دا شو بی خزی ولی تنیا ورشه یون پیریان لگم دغتا هلو هلو دکان دارا اے زما یو خبر ورا ستا زوی منګه وا کړی دی کو د خپل زوی جون دی په کاری کنا نو پوره پینزل کر پیار ورا پینزل کا هلو جی سو کو من چې اور سو کی کنا کو تر پینزو د کر په تنظیم کا هر شای یو خبر ورا کو پولیس والا ته دی کنا را خپل زینه باندې لاس وینځه لاس او دا بوس خو ډیر خطرناک دی هلو هلو زه خو غریب سړی یم دلته به 15 روپیا د کوم ځای نه ورکوم زه بچی کار خوشو دکان ته را رسیدم اوس ورځم چې څه ته را چپکم دا کاکا وای خپلې صبر وکړه چې ته پوسټ وکړې کاکا جی ولې دا څه خپناستې بچي ستا غمر غره چا غوا کړې زما غسې خو زه د 15 روپے غواړم دا څه وې کاکا ته دې دا کوونو به زه خو خشم کاکا زه درته خولې دي او بچي زه را ته خولې دي بس سید کاکا خپکی گما زوز دادی ورزم او زوی دل راولم وی دا خو جوړ پیری و بس دا غپلار خوړو سه پتہ نه لګی دا زه خو هم د خپل کې بوله اوسوډه دیو کو او ویډیو بوله پلار ته ورو لګو نه نه دی را نیو نه تا نه دی ورې دلې چډو سکول اسان دی خروستو روسته پالنا ډیر ګرانه ده ډیر ګرانه ده مې یاره ګا بوس ته صرف اډر کوا چې ډسته پورتا کوم ډازو نه نه ډاکو ماما ډزرا باندې ما کوا لاته مې دوباره رنګو کا کی دی چې پلار رواني ټیک ته وکړه دا حفرا بالکل نه ټیک وکړه اله کډی رانیو ته ته پلار ته رنګو کا وګا ته پلار ته رنګ یاره بوس आवाज देने रे सम बम दे बम को मासा पर मोबाइल के बैलेंस निश्ता नु मो देख ब्या कना 50 मोबाइल ब्या सके बॉस खैर तो तो रखपल न रेंगो का कना दू तो सो गोरे दू तो गोरा को मासा रे बगे पैसे वे कना नु मो ब्या ता ता सर पारवी ता ता मि सर पारवी या अल्लाह हे देहु पखपल के लान दे वतल ओ नो زولی کو سوری کو ولار دی سبرو کو بچی اس پم خوخ شم خا
अरे कड़ी रानिया लेते मचलो ना ना बॉस मां खुला तनो रे चलो री समशा सुनो बॉस दादा देवरी वालम देवने से बे होने ओए खुदे सालिमा मां तुम से वाले ओए ओए ए के सूख दे ओए ए क्या मारो खुदे तुम सस्ते रे का पीरिया थी ماشومانو تاسو ته مم چې څوک نه پیژنه نو غوی له خوالم مو ورځه ځکه چې هیڅ پته نه لګي چې په دې سپینه جامه کې غل دی کوسم انسان دی مانه نه پیسه دا پرې دراشه ما خوش پړه کنه مرګرو کو دا ویډیو خوښ شوی وي نو دا تر سره مخ کې شیر کې او یو لایک هم ورکه